لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن لله أهلين من الناس قالوا من هم يا رسول الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درو شریف و اللہ پاک مخلا مصلی علی محمد و آل محمد كما صليت على ابراهيم و آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد و آل محمد كما باركت على ابراهيم و آل ابراهيم انك حميد مجيد قابل احترام معزز علماء اکرام زما د دې علاقې محترم مسلمانان ورونو اصل خبره او مقصودی بیان ان شاء الله العزیز د حضرت شیخ الحدیث مولانا عبد الرحمن صاحب دامن برکاتو ملالیه بکی چې د شیخ الحدیث مولانا حسن جان صاحب برخوردار او زوی دی او انتهایی قابل ډیر فصیح او ډیر زبردست ښکلی بیان کوونکی شخصیت دی په مدرسینو کې هغې ته فصیح اللسان مدرس وی ان شاء الله العزیز سو منټو کې راتلونکي دي مدرسې ته راورسېدل به دلته نه به دلته راځي اوس زما ستاسو مخې ته مخاطب کیدل دو خبرې ستاسو مخکې ایښودل دي چونکې دا پروګرام داسې دی چې دلته تاسو هم اورئ او په مدرسه کې لګیا دی مستورات هم اوري تاسو ترونو پتا ده چې موږ او تاسو دلته ولې ناست یو کوم مقصد دپاره راغلي یو دلته زموږ ناستې غرض څه دی دې نه خبرې یې که نه یې خبر څه دپاره ناست یو څه دپاره ناست یو نه یې خبر هغه ملګري وختې اشاره وکړه لږ پکې دا خالي ځای ډک کړه چې وروستو څوک راځي ورته آسان به یې را مخکې شي ثواب هم کېږله نور ختم شو بس دیکھا یقینی طور باندې به ډېر مزیدار تلاوتونه به هم شوي ولې ډېر خوندور نعتونه به هم ویلې شوي خو زموږ د دې خبرې دلته چې کوم ناستې مقصد دی هغه صرف ستاسو ذهن ته اچوم الله تبارک و تعالی دې موږ ته سمجھ آسان کی
او هغه د رونو تاسو ته پته ده مدرسه تعلیم القران په نوم باندې حضرت مولانا قاری عاصم گل صاحب پکور کې د جنکو مدرسه ده مدرسه تعلیم القران للبنات دا حضرت سے بخپل کور کے ورتزے وقف کڑے او استاسو دا محلے استاسو دا کور استاسو رشتہ داران استاسو معشمان و تسبق بخپل کور کے خی اخپل کور ورت وقف کڑے دادا عقیدے سے لوی عظیم احسان دے پدی محلہ باندے منګه تاسو سوچ ورته وکړو چرته داسې شوي دي چې یو شخصیت خپل کور ورته وقف کی او بیا خلکو ته وایي راځئ دلته سبق وایئ تاسو مقصد یې دای چې دا خلک د دین نه خبر شي مقصد یې دای چې دا خلک په خپل اصل مقصود باندې راشي ځکه د حضرات صحابه اکرامو سنت دي ټول نړمبه صحابي چې مدینه منوره کې د قران درس د پاره تلو حضرت مصعب بن عمر رضی الله تعالی عنه نو هغه ته چې کوم صحابي دعوت ورکړو هغه صحابي ورته خپل کور وقف کړو راشه زمو په دې کور کې قران وایا دا هغه د کور د قران د شروع کېدو د برکته الله تبارک وتعالى د مدینه دوړه قبایل او سرداران مسلمانان کا زمنګا د علما اکرام په ځل کې په ذهن کې په ارزو او په تمنا کې هغه خبرې چې الله تبارک وتعالى هدایت عام کی اول کې با مدارس خړیر الحمدلله او الله تبارک وتعالى د نورم ډیر کی مدارس خړیر الله تبارک وتعالى د نور هم ډیر کی خپه یې څنګه امين ویلو باندې ټیکس نشتا شتا کنا کتا سم پای آی کی شامل ہے جس مدرسو مدرسو سرم نہ لگی ہا مدرسو سرم لگی چا چا چلے گی لشت کے نو امین ولیم پم مدو مزو وی اللہ پاک دے دینی مدارس نورم ڈیر کی ذکر دینی مدارس سلوئے کارنامہ رونو دادا زمنگ ماشمانو تا قرآن خی زمنګ ماشمانو ته ایمان خی زمنګ ماشمانو ته اخلاق خی ورسره ورسره ضروری تعلیم چې کوم د دین د پاره انتهایی ضروری دی هغه د مدارس خی ته د کور نه راوسته چرته رښتیا داسې وایي یو کس پکې داسې لاس اوچت کوي چې هغه کله ماشوم مدرسې ته راستی یا جمعات ته راستی دای ورته ویلی بچا کپڑے صفا واچوا دای ورته ویلی بچا ټوپۍ واچوا دای ورته ویلی بچا دا پیسي والا ځکه جمعات ته ځي دای ورته ویلی بچا دا پټای ځان سره واخلا سی بارا ځان سره والا ځکه جمعات ته ځي دې سوګشتا وای بس بچا تپوس نه کو او دا شی یو کس راتو خای چې هغه سهار ماشوم نه پاسې اسکول لپاره دا شته زو لیک جواب پر راکوي خال الله پاک خبر د پر انسان تصور کړی دا خبر اس سره کیږي جب خزول باندې سړی ګناګاری کی نه ځکه ورپسې حضرت شیخ سے بیان دے ختم بخاری دے تاسو جوست نه دا حالی بیا شیخ سے تزین چ ناراضی بس وای مرتا دس یو کس سو خودلې شي چې هغه سار ماشوم اسکول ته نه یی پاسولې په پخپل وا پاسی مړه بس سوګشتا دسی داسې یو کس را پاسوي چې هغه دا ویلي ماشوم اسکول ته ځي یونیفارم اچولو ضرورت ورته نشته مړه څنګه چلاړ لاړه شته سو داسې یو وایي چې ادري اته بجې د دې نه بجې لاړ شي خیر د مړه غیا روړي تیز وایي داسې به سو داسې خو به وي چې هغه وایي چې ادري اته بجې اته اتمی بجې لاړ شي که کور نه سودا روړه او دا ټولې مسلې جمعات والا سبق کې بيخي آدری درې بجې دا وای چې ولې لیټر آلې پلا راته وی اول غیا روړه بیا بجې ماته ځي ولې لیټر آلې پلا راته وی سبزی روړه بیا بجې وای پلا دې سو کولو پلا مې فیسبوک کولو وای
پلار میں سکولو تیز وائے تپوس تے کہو بچہ وہ پلار دوزگار نو وہی نجی اگا موبائل کے گتے والے موبائل کے سکولو گتے والے جباز سرا دا مدرسے سرا زمنگا استاس و تعلق دا دے او منگا بیام دا غینا دا نقاریانم جوڑو حافظانم دل جوڑو عالمانم دل جوڑو او اس دل عالماتم جوڑو پینزک اسانو پدی مدرسہ کے بخاری شریف اوے اس با آخری حدیث ویلے گی گی بس دا دین آغا ضروری علم چکم دا دین دا علم سارا ضروری دے آغای یووی دا ولی دیکھا چی معاشرہ کی سڑے خو دیندار ای نو دا آغای اثر پا اولاد باندے دونا نکی گی سونا چی مور دیندار ای دا آغای اثر پا اولاد باندے کی گی حضرت بختیار کاکی رحمہ اللہ واقعتا سویلی دا بار بار بام دو علماء اکرام انا اورد رہی دا متحد دا ہندوستان دیر نیک و بزرگ سڑے تیر شوئے دے او دے چھ سڑے تیر شوئے دے چکل وفات شا دا وصیت اکڑاو دا نصیحت اکڑاو چھ زما جنازب آغا سڑے پڑاوئی چکم سڑی دا بلوغ نواخلا تروس پورے غیر محرم تا قتلے نہیں زما جنازب آغا سڑے پڑاوئی چکل انا بالغ شوئے دے یو رست ہم تحجد کا لاشوئے نہیں سشے او منگنا سنگا تاسوی دارنگی منگا میو خوا سنگا چھ تاسوی دارنگی سیو دا خبر یاد لری صرف یو خبر امیانس کے تکوم بیارن دائی ری سنگا چھ تاسوی دارنگی منگا تاسو نرازی منزل ملم نرازو سار وقت کی قوم دی دیکھا دو بجو پوری یو بجو پوری آن لائنی ٹھول دشپیچو گرے ہر سڑے آن لائنی بیا سہار پاسی نا مجتاسو سہار منزلہ نرازائی نو منگم سہار منزلہ اکثر خلقو گلے کنا استاجی نرازی وائے کنا وائے وی استاجی مزلہ نرازی وی کل کل دو دو رزی نہیں کل کل سی حال تا زمانگ مسجد کی مشر سڑے واللہ پاک دو بخی وفاس شوئے دے آگا یو کرتے دا خبرو کا وی کل کل استاجی دو رزی نہیں سو رزی نہیں کل کل دردر رزی نہیں وی امدک کا سڑے اتفاقی طور باندے دورارے وادو پا مردان کی پکم زی کے دورارے وادو خبر آیا لرے خوا چا وادو دورارے وادو پا مردان کی لڑ حضرت صاحب رالم زبد اخپل بیان انتہائی مختصر کم خو صرف دا حضرت بختیار کاکی رحمہ اللہ آغا واقعہ انشاءاللہ چرتا موقع برابر ہے بیا بتا ستا بیان کم طول مرگری ادھرے گئی ذکر حضرت شیخ رحمہ اللہ فرزند ارجمن پخپل شیخ الحدیث استاذ العلماء دے